ګران لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د لسمې ورځې درس پارت 1 ته خراغلاست. نن دوستانو مونږه په ډیز درې سو شپېته فنکشن باندې کار کوو. دې لپاره زه راځم مایکروسافټ ایکسل خلاصومه. ډیز درې سو شپېته فنکشن مونږ د دوه تاریخونو ترمنځ د تفاوت لپاره استعمالو. کچیرې مونږ یو پروجیکټ ولرو او په دې پروجیکټ کې د پروژې سٹارټ ډیټ او اینډ ډیټ دواړه مونږ ته معلوم وسي او غواړو چې دې دواړو ترمنځ باندې تفاوت د ورځو په اساس باندې تنا د ورځو په اساس باندې پیدا کړو، نو مونږ بیا ډیز درې سو شپېته فنکشن استعمالو. نو کېدای شي ستاسو په ذهن کې سوال پیدا شي چې د ډی ډی آی فنکشن په واسطه باندې هم موږ کولی شو چې د دوه تاریخونو ترمنځ تفاوت د ورځو په اساس باندې پیدا کړو، او د دې فنکشن په واسطه باندې هم کولی شو. نو د دې دواړو ترمنځ تفاوت څه شی دی؟ دوستانو، که ستاسو په یاد وي، کله چې موږ ډی ډی آی فنکشن استعمالوله، هلته موږ ته سٹارټ ډیټ د یو پروژې او اینډ ډیټ د یو پروژې دا ضروری و، لازمی و چې دا باید مونږ سره وسی. کله چې مونږه ورځې معلومولې یا کال معلومولا، نو کال په دې ډی ډی آی فنکشن کې کال درې سوه پنځه شپېته ورځې حسابېدله. په ډی ډی آی فنکشن کې د کال ورځې درې سوه پنځه شپېته وي، خو که چیرې مونږه ډیز درې سوه شپېته فنکشن استعمال کو او سٹارټ ډیټ او اینډ ډیټ دواړه مونږ ته معلوم وسی، نو په داسې حالاتو کې بیا کال زمونږه درې سوه شپېته ورځې حسابېږي. یعنی کال دلته درې سوه څو ورځې حسابېږي، درې سوه شپېته ورځې حسابېږي. نو دا دی عمده تفاوت د ډی ډی آی اف په واسطه باندې د دوو تاریخونو ترمنځ تفاوت معلومول او د ډیز درې سوه شپېته فنکشن په واسطه باندې. نو زه راځم څه کومه دلته راځم دې نه مخکې چې پریکټیکل تاسو ته کار وکړمه. دلته مونږ سره دا ډیز درې سو شپېته فنکشن هغه سینټیکس دلته مونږ سره شته دی په شکل د تصویر. دا یو وګورئ، طریقه د استعمال د ډیز درې سو شپېته سره رقم ده چې اول به ولیکي مساوي، دغه نه وروسته به ولیکي ډیز درې سو شپېته، بیا به قوس شروع کوي، سټارټ ډیټ به انتخاب کوي، او بیا به وروسته اینډ ډیټ به انتخاب کوي. میتود کې استعمال کوي که استعمال نه کوي فرق نه کوي، دغه نه وروسته به قوس بند کوي. چې کله انټر کلیک تاسو ته د دوه تاریخونو ترمنځ تفاوت معلوموي، البته د درې سوه شپېته ورځو په اساس باندې. یعنی یو کال دی کې درې سوه شپېته ورځې حسابېږي. مثلا دلته وګورئ، تاسو یو پروجیکټ دی سټارټ شوی په اول د اولې میاشتې په اول تاریخ 2020 باندې، او ختم شوی دی د اولې میاشتې په یو دیرشم تاریخ 2020 باندې. نو دلته مونږ ته وایي چې په دې پروژه کې تاسو څو ورځې کار کړی، په دې پروژه کې تاسو تقریبا دیرش ورځې کار کړی دی. نو اوس راځو مونږ خپل پریکټیکل دلته په مایکروسافټ ایکسل کې په دې فنکشن باندې کار کوو. راځم دلته لیکم چې پروجیکټ سٹارټ ډیټ، انټر کلیک کوم، دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ اینډ ډیټ، او دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ ڈیوریشن بائی ڈیز، او پمدی شکل لاند رازم لکھم پروجیکٹ ڈیوریشن بائی ایئر یا ایئرس، بیا لکھم پروجیکٹ ڈیوریشن بائی منتھس. یو شے مونگ نہ پات شو اگر دارے چدل تب بیت مونگ سر دا پروجیکٹ نیم ہم اسی رازم دلتا یو را انزرٹ کوم لکھم چی پروجیکٹ نیم، او څنګه سره لیکم چې زمونږ کوم پروجیکټ باندې کار کوو هغه څه دی، کوئک بوک یا کیو بی ٹریننگ ٹو ایم او ایف سٹاف. دا یو پروجیکټ دی مونږ واغسته د وزارت مالی نه. وزارت مالی یو پروژه اعلان کړې وه چې غواړي خپل ټول کارمندان ته د کوئک بوکس ٹریننگ ورکړي. نو دا پروژه مونږ واغسله. د دې پروژې سٹارټ ډیټ چې دی اول د اولې 2019 دی. دا کم کار چې مونږ کوو دا ټول از اگزامپل دی، او اینډ ډیټ دی چې دی اول د اولې 2021 دی. اوس که چیرې مونږ وغواړو چې د دې دواړو تاریخونو ترمنځ تفاوت د ورځو په اساس معلوم کړو چې څو ورځې مونږ دلته کار کړی، راځو لیکو مساوي ډیز درې سوه شپېته.
او دلته لکه څنګه چې په سینټیکس کې مونږ ته معلومیږي اول سٹارټ ډیټ باندې کلک کوو دغه وروسته اینډ ډیټ باندې کلک کوو او قوس کوو بندو او انټر باندې کلک کوو نو تاسو ګوري ماته وای چې تاسو په دې پروجیکټ کې و سوه شل ورځې کار کړی دی که چیرې زه دا کم کړم مثلا اول د اولې 2020 ونیسم نو ماته وای چې تاسو په دې پروجیکټ کې 360 ورځې کار کړی یعنی مکمل یو کال تاسو کار کړی دی نو اوس که چیرې مونږ وغواړو چې د کال په اساس باندې تفاوت معلوم کو یا د میاشت په اساس باندې تفاوت معلوم کو دې لپاره د ډی په ډیز 360 فنکشن کې کوم خاص دسی فنکشن بل نشته ده یا سب فنکشن یا نیسټډ فنکشن چې مونږه هغه استعمال کو دا پیدا کو خو مونږ منولي کول شو دا پیدا کو نو کچیر وغواړم چې زه معلوم کو چې څو کال د پروژې کې مونږ کار کړی د کال په اساس باندې دا خو د ورځې په اساس باندې اوس کوم راځم لیکم مساوي دغه وسه وشل چې دی دا تقسیموم په 360 زکات یو کال په ډیز 360 فنکشن کې یو کال څو ورځې حسابي کې 360 ورځې حسابي کې نو دا غنه روسته بیا انټر باندې کلیک کوم تاسو وګورئ ماته وای چې تاسو په دې پروجیکټ کې څو ورځې څو کال کار کړی ماته وای دوه کال تاسو په دې پروجیکټ کې کار کړی کچیر د میاشتو په اساس باندې مونږه وغواړو تفاوت معلوم کوو نو تاسو ته باید معلومات چې میاش څو ورځې حسابي کې په ډیز 360 فنکشن کې میاش دیرش ورځې حسابي کې لکه څنګه تاسو معلومه وای زل تر اعظم علیکم مساوي دا 360 واخله دا تقسیم که په 12 زکه یو کال 12 میاشتې انټر کلیک کړه نو ماته وای چې نو یعنی دیرش نتیجې دیرش راغله جواب دیرش راغله دا په دې معنی چې په دې کې یو میاش دیرش ورځې حسابېږي نو زه څه کوم که چیرې زه وغواړم چې د میاشت په اساس تفاوت معلوم کوم بیا څه کوم مساوي لیکم هماغه پروجیکټ ډیوریشن بای ډیز چې دا اخلم تقسیموم په څو په دیرش باندې تقسیموم چې کله په دیرش باندې تقسیم کوم ماته مستقیم د میاشتو په اساس باندې تفاوت معلومه ماته وای چې تاسو په دې پروجیکټ کې وسه وشل ورځې چې دوه کاله او سلوریش میاشت کېږي په دې پروجیکټ کې تاسو کار کړی نو دا دوستانو موږ سره د ډیز 360 فنکشن استفاده او طریقې کار